چلاوی دا خبری رتا ولی کو ملاده سی خبری دا دمر بیان ولی کو دا نبیلی پر دمر تشریع ولی کئی دا خبر دا ارمانون رتا ولی دا مخیر کئی اللہ پا قرآن کی فرمائی صورتی ہے زمر کی فرمائی ان تقول نفس یا حسرت علی ما فرطت فی جنب اللہ وَإِن كُنْتُ لَمِنَ الصَّاحِرِينَ سبابت ارمان کے کیا یہ ارمان دے ہی ارمان دے ان تقول نفس یا حسرتا کہ سابی وختلا تب وی ہی ارمان دے ما دا اللہ کو بارکے دا اللہ دا ارخ کو بارکے میں سمرہ کمے کرے ما تا خدا ٹولی خبری اپنی گب کارے دو اللہ ویدہ خبر رتا سککو ما انیبو الی ربکم واسلموا له قبل ربط دیرا وگردا غارا و تکیدوا داغی وردینا مخی دا عذاب دا مرگنا مخی مخی زکا سباب ارمان که خویا فراتا یو ارمان دیم گوری سبا نکور کی گوی کل برکی ارمان که اللہ فرمائی انت قول نفس لو ان اللہ حضانی لکنت من المتقین هر نفس بوائی کزمارم آئی افسوس دے کزمارم ما تا ہدایت کلے زبنن بچوے دے جہنمنا زبنن دے تقوی دار خر کو پڑھلو کے گردے دے او دا ارمان بم بے دیر کے یاد ساتا او تقولا ہین تر العذاب لو ان لی کرا فاکونا من الصالحین ہی افسوس دے که زما رب یو ځل ما دې دنیا ته واپس کړي زه به بیا نیک عمله شم خو بیرته سوال رب ته کوم چې ربه ما لږ بیرته دنیا ته واپس فاکون من المحسنین زه به د نیک عملونه شم ما به ښه کارونه بیا کوم خو دا یو ځل مې خپل رب دې دنیا ته بیرته واپس کړ دا د هر چا ارمانونه دي حدیث کې راغلي دي رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم